سلامونه سلامونه زما د ټاک ملګرو دا کوم غزل چې وایم دا دی خاص کر په امریکا کې زما ګران ملګری سپیډ ته ډالې وی او خاص ګران ملګری زما د هنر سیال کایم ولپته ډالې وی دا غزل ده هجران تور شپه په سمره زوره ملایوي هجران تور شپه په سمره Was it a-